نور قسم دی د ژوند تنګ یو د دې کام بچي نه هر یو در په در خاورې په سر یو دردېدلي کړېدلي که د لر یو که د بر یو بې اسرې بې وسیلې یو پاتې موږ له قافلې یو د بېګا درک مو نشته اوس خراب مونږه تر دې یو دردېدلي کړېدلي مونږ یو هر وخت غولېدلي د بل خولې ته مو کتلي څه چې ویلې مونږ منلي غورځېدلي له ګړنګ یو نور قسم دی له ژوند تنګ یو نور قسم دی له ژوند تنګ یو مونږ له ژبې راځوړند یو مونږ پرې شوي بند په بند یو له اوله تر اخره غلامۍ په زنځیر باندې اوس راګیر په ډېر بد حال یو اوس اخته په لوی جنجال یو ربه ته مو ترېنه خلاص کړه په فتنه کې د دجال یو پردی مرستې او کارټونه رانه پاتې خپل کارونه ربه څو پورې به مو کړو د پردیو خیراتونه وژل کېږو بې دلیله شپېلی پوکړه اسرافیله اوس له لوږې نه مړه کېږو دنیا دومره کړو ذلیله چې جنت کې به هم تنګ یو نور قسم دی د ژوند تنګ یو نور قسم دی له ژوند تنګ یو موږ بېوسه ربه ډېر یو په ناچارو کې اوس شمېر یو موږ بېوسه ربه ډېر یو په ناچارو کې اوس شمېر یو د اصیل مرغۍ په شان دی په دوو لومو کې راګیر یو ګناهګار په سر ولاړ یو څه د دار په سر ولاړ یو په توبو مې د توبه وي د انګار په سر ولاړ یو خلک یو خوا موږ بل خوا ځو خلک مخکې موږ په شا ځو لارښود هر وخت زموږ پردی وي په خوله هر وخت د بل چا ځو او چې مونږ هر چا یو غولولي په خپل منځ کې جنګولي مونږ هر وخت په خپل منځ کې بل په خوله یو جنګېدلي نو په خپلو وینو رنګ یو نور قسم دی د ژوند تنګ یو نور قسم دی د ژوند تنګ یو ژوند تېرو د زړه د پاسه ربه موږ یو ډېر بېوسه اخر سوال ته دې مجبور کړو ته په خاورو ډک شي نسه بېوسي که بېکسي ده که جګړه که غریبي ده د دې ټولو بدبختیو لامل زمونږ بېعلمي ده یو نفرت په موږ کې عام دی سم وحشت په موږ کې عام دی چې دښمن ته هم دوست وایو جهالت په موږ کې عام دی څوک خرڅوي ګوردې او سږي څوک بېګاله ربه وږي عجیبه نه ده خالقه یو په شته اوبو کې تږي چې یو وخت کې به وستوري اوس یو ډېر مونږه کمزوري چې په ناستې هم نه ارزو یو د داسې ونو سوري اندېښنو یو خراب کړي دې جګړو یو خراب کړي جوماتو باندې چې وشوې د ماکو یو خراب کړي په اور سوي یو بدرنګ یو نور قسم دی د ژوند تنګ یو شاداب صاحب چې نور قسم دی د ژوند تنګ یو له وطن نه مسافر شو لاړو در په در شو د خپل غربت د لاسه خوراکه د سیند او غر شو د مایانو خوراکه شو د کارغانو خوراکه شو په پردو دشتو کې مړه شو د لیوانو خوراکه شو ته خو هر څه وینې ربه موږ ځورېږو بې سببه یا قیامت راوله خدایو یا مو خلاص کړه له عذابه ته خو هر څه وینې ربه موږ ځورېږو بې سببه یا قیامت راوله خدایو یا مو خلاص کړه له عذابه تا پیدا کړلو خالقه یې د ټول جهان مالکه د مایانو رزق موږ یو دا ستا عدل دی راځکه ته خفه نه شي رحمانه موږ خفه نه یو له تانه که رښتیا شي رحمانه موږ خفه یو له خپل ځانه له خپل ځان سره په جنګ یو نور قسم دی له ژوند تنګ یو ته خفه نه شي رحمانه موږ خفه نه یو له تانه که رښتیا شي رحمانه موږ خفه یو له خپل ځانه له خپل ځان سره په جنګ یو نور قسم دی له ژوند تنګ یو نور قسم دی له ژوند تنګ یو کومکونه هم په شرط شو خیراتونه هم په شرط شو د عربو انګریزانو زکاتونه هم په شرط شو جونې پرېږدی مکتبو ته پیغلې هم پوهنتونو ته شرط یې دا رامخته کړی ښځې وباسئ کارو ته هېڅ هم نه شي کومکونه د عربو زکاتونه ربه ته مو ترېنه خلاص کړئ د پردو له خیراتونه اتفاق مو کې قایم کړي ربه امن هم دایم کړي لوږه ختمه کړي راځکه همې ختمه لایم کړي مونږ هر وخت له آزاد کړي دښمنان زموږ برباد کړي که د لر دي که د بر دي پښتانه خالقه خات کړي دا وطن د امن کور کړي ترېنه ورک د جګړو شور کړي چې بمو په اور دي سوي غرونه دښتې بیا سمسور کړي علم پوهه مو کې عام کړي جهالت بیخي بدنام کړي او په دې دواړو جهانو کې ته اوچت زموږ مقام کړي دا اغزي او چې دا ویده خلک بیدار کړي دښمنانې خوار او زار کړي دا اغزي وطن مې ورته ربه ګل ګلزار کړي عمري عدالت راکړي د صدیق صداقت راکړي د علي شجاعت راکړي د عثمان سخاوت راکړي ته ماړه دغه نه هر کړي ټول حقوق مو برابر کړي چې انصاف مو کې قایم کړي ته پیدا داسې عمر کړي چې رښتیا کوي خبرې ته زموږ سره رپي کړي رښتیا دلته کې عام کړي را پیدا داسې صدیق کړي که ستا دا هم نه وي خوښه که دې بیا هم نه وي خوښه که په دې هم رضا نه که دې دا هم نه وي خوښه بیا نو موږ ډېر ګناهګار یو له هر لوري رئیسار یو بیا نو بله چاره نشته بس قیامت ته انتظار یو ګیر په خوله کې د نهنګ یو نور قسم دی د ژوند تنګ یو نور قسم دی د ژوند تنګ یو شاداب صاحب ځمکه غر چې برابر که سمندر ترې را بهر که اسرافیل ته امر وکړه چې پوکه شپېلی ته ورکه نور مو ځان طرف ته بوزه بل جهان طرف ته بوزه په دیدار چې ماړه شو د جانان طرف ته بوزه دلته اوسو موږ بې ځایه ته خو دلته اوسو موږ بې
ځایه نور قیامت راوله خدایه دلته اوس موږ بې ځایه نور قیامت راوله خدایه د جنت په تمه یې غواړو له دنیا نه مو نور بیایه د جنت په تمه یې غواړو له دنیا نه مو نور بیایه په عمل کې بیخي ډنګ یو نور قسم دی د ژوند تنګ یو او وروستی ټپیزه نظم هغه چې پکې ښکاره چې صداقت کړي او پکې قایم هم عدالت کړي حساب د ښه او هم د بد کړي ربه په ټولو قیامت کړي په ما ورانیږي چې په ټولو وړاندې شي